السلام علیکم دوستو نشر لائف سترگا پسترگا رالو تاریخ چکن 25/8/2021 و بدیت ان کے سے پور ادے لما خیلو جنازہ دا خال متقول عمر غوندی بس خال برو را غوندی جی و مزید برا غوندی جی بس ابو شبان بس دا ورو ورو خالق راسي او د سيفور د نزاد د پټي کلان تر مو خلو ده او بس ترګه بس ترګه د تموج در کو دا شراوه دی والا ما نبی دا نرال شوک دے ابو یا طرف نے جل شوک گورے دوا سن دوا سن پلا تو جل کو جل شوک دے نرال اور راہ والا دے تی بنی لاٹ مٹے کے برابر ہے بس اللہ دے بس دے پاو اللہ دی وبک او بلے دے پکاتے ہیں اللہ بس سیدن دو کی دا بیان بو کی لگا سے ہم مشر دے خوشحالی ممان عمر آن دے ممان پر آغا پل آغا کی بس اللہ دے کھولو تا عمر میر کی ویلی جدر مرک پکوار کی جنازو تراسی دا خالے بس اسے پوری جنازہ دے لما ورو اور دا چی کن دی دیکھ بارے دے اخپل واقع کلاس پہلو دی ہم پوشک کلاس پہلو دی نو غدی غدی خوش قسمت ہے جی پراز دے دے ورنزے بم در زاد ہے اور آمین آمین اختر توست ہے ایوال یار در ٹول کو صفا دغه جنازہ ما و تا دین روان او بس اللہ دیو بس کی چې کوم جنازہ ده سه پوری لمورو اختر د پلوټ جنازہ ده بس کال غرا فستی درالو بس دوا اور مسکرانے کو
موږ به پیس پیژندو بس دا لاندې راته هغه دنیا هم پاک دی روشه دې بل سر ته راوړاله ډېر ډېر ته आले محل یاگی بسم الله الله دې مخیت وک سور سا سا سور الله تا اجر درکی الله دې الله دې ګونو نو مو شو پرست شتا خو نه بس بندوې زه آمین اللہ مہربانی ان شاء الله تعالی موږ چې سکی جی کور چا کو ډېر مې د زمين دي اسان غپورا چې په ګټه لا ته شم دي بس او بس دوی وچ چاس سمون مون پمی یا با دو جنو زا وښه اکرا بوري تنا سه دي بوري تنا سه ګور بس دوی کم سه مون پتا کہ
اجبر اليوم ده ده بسوي آمين بس او دا چکم نه دا گاڑی دی ویلار دی او دا چکم نه جنازه باری چکم جا ورس نه براسی او کشش نه دیر کن چه دا سری او بس دا چکم تاسو گاڑی وینه دا شفور خان سا کزیج والا دا اگه تا دنیا خیرار طول تا شکیولی چه دینه بعد دا بیسو تو جنازه تا امروان مال تا مخور و زنانه باسی با چکم کبر جمعانه کدو اما تاسو ته ډیر کو په مخ کې به ان شاء الله تعالی ته د خار والی باد نه ویل چې مړی شته خلاصات نه نشته کوم ډیر منډه او چې نام زب و نمرم دا یې موږ ډیر غاټه غلې کړې مې د دوستانو مارسته خو هم مال تم پات نه شته چې سفین بوسو نو الله تعالی دې مشته کړي ما شهادت نصیب کړو رب العالمین په مو او دا چې کوم دې سپور خان تابوت چې کوم نه دینه جنازه طرف ته روان شو شو دینه واخه سه فضل الرحمن دی او بل میش دی او د ټول ورسانی او پاس پرې ټیم کې کوم نه تابوت بازار پټلی ګلاند له مورفل او سپور د اخر د پلار او د شمس د مما او د زلمی د انری د پادشاه او نو پس دا تاریخ چې کوم نه او د امنی هغه کوم د ډیټ مو دیر کو او بس په ټول آباد اوسه د نه پاس پر د بل هغه د سم ولا ما آباد ویدان ساتا و سلام خوشحال آباد اوسه او بس په دې د نزی اجازه تا خلم لر برش چې ته دا د دواګانو کټول یاد ساتي او بس خوشحال آباد اوسه و سلام